متاسفانه د موږ درې ګاونډي هیوادونه په نوبت سره په یوه هیواد کې د داعش لپاره بشري قوه تیارېږي، افراد تیارېږي چې موږ تاسې ولیدل چې د نړۍ په بېلابېلو برخو کې پېښې ترسره کړې. بل هیواد هغه لارې په سر باندې پروت چې امن خرابوونکي افراد ځینې راتېرېږي، او بل هیواد بیا په خپله خاوره کې دوی ته د مرکزیت د تمویل د پلان جوړونې مراکز ورکړي. که دا درې سره هیوادونه خپل مسؤلیت ادا کړي، په افغانستان کې هیڅ مشکل نشته، بلکې په سیمه کې مشکل نشته. بدامنی په ګډه همکاري له منځه وړل کېږي. بدامنی یو له بل سره په همغږۍ له منځه وړل کېږي. داسې ځینې هیوادونه لوټې ولي او لاس تر شا نیسي، دا د هغوی مسؤلیت ده. په تېرو دوه نیمو کلو کې چې په افغانستان کې څومره امنیتي پېښې شوي دي، په لسو کې اته پېښې داسې شوي دي چې هغه افغانستان ته له بهره راغلي او کسانو ترسره کړي دي. له دې نه دا معلومېږي چې د افغانستان ولس ذهناً له عمارت سره ملګری ده، عقیدتاً له عمارت سره ملګری ده، په خپل هیواد کې خرابي نه غواړي او بل چاته هم ضرر رسول نه غواړي. دا موږ په عمل کې ثابته کړه. ولې نو نورو نه هم غواړو چې اوبه دې نه خړوي، نور دې هم افغانستان کې بدامنی او خرابي نه غواړي. د افغانستان ثبات د ټولې سیمې د ګاونډیانو بلکې د ټولې نړۍ په ګټه ده. دا هغه هیواد ده چې نه پخواني شوروي اتحاد کنټرول کړی سو، نه امریکا وو، ناټو کنټرول کړی سو، جمع 50 هیوادونه، نه داخلي تنظیمونه کنټرول کړی سو، نه ملل متحد اداره کړی سو. نن چې امن راغلی، ثبات راغلی، اقتصاد غوړېدلی، انکشافي پروګرامونه دي، پروژې دي، دې ته باید وده ورکړل شي، دې ته باید وخت ورکړل شي، دې سره باید همکاري وشي. و خوشحاله یو چې د نړۍ د سیمې هیوادونه اوس دا حقیقت درک کړی او عملاً تاسې ولیدل چې الحمدلله د کاسازر پروژې د شروع کېدو عملي کارونه شروع شو. ډېر زر به انشاءالله د ټاپي پروژه باندې کار شروع شي. همدغسې د افغان فرانس په رابطه سي دوه ورځې مخکې په ازبکستان کې دي شپږو هیوادو کومه غونډه وشوه. دا ټول د دې ښکارندوی دي چې د سیمې هیوادونه له افغانستان سره مثبت تعامل غواړي او د افغانستان په موجوده نظام باندې اعتبار وړ سوی ده. الله دې وکړي چې دغه وضعیت نور هم تقویه سي. الله تعالی دې تاسې د غمونو له تکلیفونو وساتي. په آخر کې هغه ظلم چې د غزې په مظلوم ملت باندې ولس باندې روان ده، په هغه کې چې هر څوک ملګري دي، د افغانستان اسلامي امارت په کلکو ټکو باندې زموږ پالیسي دا ده چې موږ د فلسطین د مظلوم ولس د برحق دعیې ملاتړ کوو. هغه ظلمونه چې نن په شفاخانو کې په سوونو مړي پیدا کېږي، دا هغه جنایت ده چې هغه څوک د بشر د حقوقو نارې وایي، هغوی دپاره شرم پکار ده. هغوی باید د خپل مشکل اول اصلاح کړي، نن خپله په هغو هیوادونو کې چې د اسرائیلو شاته ولاړ دي مظاهرې شروع دي، په پوهنتونونو کې، په بازارونو کې، په کارخونو کې د هغو فریاد دې واورېدل شي، حقیقت ته دې تسلیم شي، د دې مظلوم ولس حق دې ورکړي. واخر دعوانا ان الحمدلله رب العالمین. د مالیزیا هیواد یو هر اړخیز او د ټولو مهمو ارګانونو په استازو مشتمل هیات راغلی چې فی الحال په افغانستان کې ده. همداسې د اروپایي اتحادیې لوړ پوړی هیات و چې مختلفو برخو کې مجالسو سره درلودل، او همدا ده نن یې وینو چې د قزاقستان هیواد د صدر اعظم محترم مرستیال په مشرۍ یو لوړ رتبه هیئت تجاران او سره پلاوی تشریف لري، او موږ تاسې د دغه عظیم شانې نمایشګاه افتتاح کوو. دا د افغانستان
افغانستان د اسلامي امارت په هغه متوازن سیاست هغه اقتصاد محور سیاست نتیجه ده چې نن الحمدلله موږ د نړۍ په بېلابېلو هیوادونو کې 8 سفارتونو کونسلګري فعال لرو او د سیمې له هیوادو سره هر ډول پراخي ډیپلوماتیکي سیاسي او اقتصادي اړیکې لرو. د دې معنا هیڅکله دا نه ده چې موږ له نورې نړۍ سره اړیکې نه غواړو، موږ له غرب سره هم اړیکې غواړو، هغوی ته مو هم خپل پیغام رسولی دی، هغوی ته هم وایو چې داسې مثبتې اړیکې به پیل کړو. خو داسې ځینې هیوادونه مغرضانه څرګندونې کوي، تحرکات کوي، دا په هغو پورې اړه لري. دا چې په دې حقیقت باید موږ تاسې پوه شو چې نړۍ یوازې غرب نه ده او غرب یوازې امریکا نه ده. داسې ځینې محدود هیوادونه تر اوسه پورې د اړیکو په رغولو کې پاتې راغلي دي، دا په هغوی پورې اړه لري. داسې نن زموږ تجاران وروڼه د خپل تجارت په برخه کې د نړۍ هیوادونو ته د پیسو په لیږلو او رالیږلو کې مشکلات لري. دا د امریکا هغه ظالمانه بندیزونه دي چې نه کومه اخلاقي توجیه لري، نه کومه قانوني، بلکې یو انتقامي عمل ده چې ترسره کوي. ولې د افغانستان په بانکونو بندیزونه لګېدلي دي؟ ولې د افغانستان تجار دی د هیوادوالو دپاره د دوا د راوړلو د غذا د راوړلو دپاره پیسې نسي لیږلی؟ آیا دا د بشر حقوق دي؟ اوس چې امریکا په خپلو اعلامیو کې د افغانستان په اسلامي عبارت باندې د بشر د حقوقو د نقص تورونه لګوي، نو موږ دوی ته دا وایو چې تاسو په فلسطین کې څه وکړو، تاسو په غزه کې څه وکړو، که تاسو د افغانستان د ولس لپاره د بشر هغه حقوق غواړئ چې لکه تېر 40 کاله چې بمونه پرې ورول، یا هغه حقوق غواړئ لکه نن چې د غزې ولس ته ورکړي دي مظلوم بیچاره ولس ته، دا حقوق هېڅکله افغانان نه غواړي. افغانان حریت غواړي، ازادي غواړي، مشروع اسلامي شریعت چې ورکړي وي هغه حقوق غواړي. دا چې اوس الحمدلله افغانستان یو امن هیواد ده، یو غوړېدلی هیواد ده، د ترانزیټ او د اقتصاد په مرکز بدل سوی یا بدلېدونکی هیواد ده، هیله ده له دې ټولو فرصتونو نه ښه استفاده وشي. په افغانستان کې الحمدلله د داعش ځالې